د نبی علیہ السلام د والد محترم نوم عبداللہ او د والد محترم نوم آمینہ بی بی آمینہ بی بی آمینہ پا مکہ مکرمہ کے دا یو بہترین خاندان سرا دا غی تعلقو چی غیت بنو زہر قبیلہ وے او دا بی بی آمینے دا پلار نم وحبو او دا تر نم وحیبو او دا دا خپل تر پا تربیت کے وا عبداللہ متعلق دیر زیات رشتے رات لے او خلقو پخپل دا غختنا کولا چی زمون لور یا زمون خور دادی دا عبداللہ پا نکاح کے راش دا جمعیانو دا پیشنگوئے کروے دا عبد المطلب متعلق او دا عبداللہ سے متعلق چی دا پولاد کی بد آخر زمانے پیغمبر پیدا کی گئے لیکن دا دی دا ارچا دا خوخی چی خپل بچی لپیو خن سب کے او دا یو اخیار بی بی او خشتا بی بی سر نکاو کی نو دا عبد المطلب دا خواہشو چی زد دا دی بی بی آمینے سر دا دی خپل زوی دا عبداللہ نکاو کم او مغسیو شوا بی بی آمینہ دا وحب لور دا وحیب دا ترپ تربیت کیوا دیو غختلا ترور تورکلا کل چی نکالت لنو دی وقت دا عبداللہ دا حضور پاک دا والد محترم عمر اولس کالا دی تقریبا نو دا با قانونو چی نکال باشوا نو اغا زمانہ کی دا رواجو نو دا نکاوالا کم ظلمی چی باو دا بدری یا سلورش پی دا دا آغا خزی پا کور کے کولے تیرولے بے دا دا آغوی یو رسمو او یو رواجی او عجیبہ دا سیوشوا چی دا نبی علیہ السلام دا مور بی بی دا ترلور دا دی وحیب لور آغا عبد المطلب زان لو غختا آغی پی رضا شو زکا ما تیر جمعہ در تپورا دا عبد المطلب تاریخ ذکر کردے تقریبا نو چی دی کل نکال اتلل دا عبداللہ ور پس شاعت پلارا ور روانو نو پا مکم و کرمک یو یہودان خزاوا او سو کوئی کاہیناوا نو دوالا با ومبا یہودان و ام دیا کہانت دا علم ور سراو نو دا اتفاقا پلارا باندی ولاراوا نو عبداللہ سے بھی اولید نو چی دی سنگا اولید نو دلے دعوت ورک دا گنا چی منکر راشا نو عبداللہ و تینکارو کو او یو دو شیرونے و تو ایمانے دادا چی حلال خلق او پاک خلق گنا نکے او پاک خلق دا خپل زان دا پارا دا پاک و انتخاب کے دا سی یو دو شیرونے و توی او زی گناہ نکم ناروان نکم او عبداللہ سبت نیختیر شو عبد المطلب زان سر کسان بو تلیو دی مخ کی تلیو او دا بی بی آمینے سر دا عبداللہ سب نکا اکلا او کم چی دا بی بی آمینے ترو وہ ہے دا اغلور سر اخپل نکا اکلا دوارا نکاہو نا پا یو روز شو نو دا دی دا زون رسم مطابق عبداللہ دریش پی دا دا سخر پا کور باندے تیرک لے دا دا آغی رسمو دا نکانا پس بدا پاتکے دل نو چی دریر وزی پس پلارا دا عبداللہ را روان دے نو آغا خزا چی مخ کی پتلو کی دا گناہ دعوت ور کلے آغا ور تا دروازہ کی والا روان نو عبداللہ لے آواز ور کل نو چی عبداللہ تے او کتلوی چتا تلے وی ویزا تلیو او دا وحب لور دا آمینی سرمی نکاو شوا وی خاق وقت که دا ویزا سپلی تا خزنیم گواری او نز زناکار خزنیم
تو چی پلارت لینو ستا پا دی تندی که ما دا آخر زمانه دا پیغمبر دا پیغمبره رانا سیکلا دا خپل کهانت او دا خپل علم پا بنیاد ما ستا تندی معلوم که چی پا دی تندی که یو دا سی نورانیت و رانا پرت دا چی اغا نورانیت و رانا با دا آخر زمانه دا پیغمبر پا شکل که پیدا کیگی نو ما وی چه دارانا بطان از زان ترا کاغم او دا داخر زمان پیغمبر با زمان پیدا شی و اس می دا زناکار نیم دا می دیل دا دعوت تر که و اس اگر راستانا دا وحب لور آمینه را خکلی دا ضرورت می ده تنشت اگر وی زم گناه نکو دا نبی علیہ السلام دا پیدایش نمخ که دا سه نخ نخانه زلندخ کاره ده صدت ما تیره جمعه بیره دی بی بی آمینه وی ده حضور پاک والده محترمه وی پا خزو بانده چه ده حمل پا زمانه که ده امید پا زمانه که کم تکلیف تیره گی وی ما ده تکلیف نده محسوس کره نمی بوج محسوس کره ده نمی درنوال محسوس کره ده او نما تس تکلیف رسیده لده او وی ده سه عجیبه زمانه وی چی وی اوزل زا پا کٹ که خوب دش پین را تا اولیدم را اولیدم نو ما یو غیبی سری دا یو غیبی آواز باورید وی اغا سری ما تا وی چی اے آمینی تس خبری چی ستاب پا گیر دا دی امت سردار پروت تی او دا الک چی پیدا شی دل بنو محمد اک دیگ وره صلی اللہ علیہ وسلم او چه پیدا شنو یو دم با پیچه اغا دم امراتاو خاو سیرت ابن حشام کشتا دا واقعا اعیزهو بالواحد من شر کل حاسد اعیزهو بالواحد من شر کل حاسد چه دا یو اللہ پنوم دی الک لذا پناغ وارم دا اللہ پنوم دا شر دا هر حاسد نا چه دا حاسدانو دا شر نے خود پاک محفوظ کی اوی عجیبه داوا چه پا داغ زمانه که پا مکه مکرمه که قاتو مکه که خواسم وادن غیر زی زرعین دشت و خشک علاقه دا خب یا من پا دی غرونو باندی دا دا غر دا وارو وارو بوٹی که دل او کبلی با پا که زرغونی دلی نو خلکو بسارو لطه گیا ورکولا نوی دا سارو گیا گانی مایا گانی نبی باران بن شویو اوی چه کل دا نبی علیه السلام زما امید پیدا شده حضور پاک متعلق نوی مکہ مکرمه که خود فراخ سالی پیدا کلا بارانو نوشو او پا غرون او پا دشت و گیاگان زرغون شوی او دا خلق و دا گر و چیلو دا وخان و غلان دا پیو ندک شوی او دا خلق و ساروی دا وازگو ندک شو وی قسم دا پویدم چی زادا ما دا دی بچی برکات دی چی لا دنیا تا دی تشریف ندی رولی لا پیدا شوی ندی او پا مکہ مکرمہ کی خود پاک فراخ سالی پیدا کرا بیا دا پیدایش پا وقت چی دی کلا پیدا کی دا نو ناشنا حالات و واقعات سرگن شوی دی عبد المطلب وی ما یو خوب لی دا وی زملاستی ما زما دا شان یو زنزیر و چت شو او اغا زنزیر تا اسمان سراو لگی دا یو سر زما پا دی شاپ رو تیو بل اسمان سراو لگی دا او اینا گانا غا زنزیر پا اونا بدل شو او اونا تجولا شو او داغی اون خرامون پیدا شو او پا خرامونو که سانگ جولا شو پا سانگو که میوی جولا شو وی دیر خلق راضی که دا اونا کٹ کی وی او خشتا لگ دی خوبصورت آغت خلق منی کئی سوکوت نیز دین پریری نوی پا دی اونا که چه کمی میوی وی نو ما لاس اوچت که چه زمت یو میور و شکم خوزا ما لاس نور رسیده زباد ما لاس با واپس را پریود وی دی که را بیخشم نو دا اغا زمانه چه کم کاهنان و عالمانو دا اغی نمی ده دی خوب تعبیر و غخت اغی ویستا دا شان با دا آخر زمانه پیغمبر خود پیدا که او دا اغا دا سانگی دا هدایت او دا میوی دا هدایت دا با پا دنیا کی خوریگی و خلق با تفیده اخلی او سوک با مخالفت کئی راضی چی دا اونا کٹ کی مخالفت با کئی خو خدای بے دا خلق و دا مخالفت نا محفوظ ساتی وی تیغ میوی تاو نرسی دی
نو دا آغا دا نبوت زمانه نبت مخکم ری وی دا تعبیر ما تا ملوش او چکل حضور پاک مبارک پیدا کیده نو عبد المطلب سے پخپلا وی وی دا بیت اللہ سرخوا کے ناس توم وی دا بیت اللہ دا دیوالو ندی زمک لرالل او بیو چت شو او سمرا چی پا مکم و کرمکی غٹ غٹ بوتانو نو دا با پزمک پریواتی دل دا مکی غٹ کافران وی وی پا دا غش پا زمونگی او غٹ بوت خانا و پاگی کی بوتانو او چی کم غٹ بوتو نو پزمک پریوات وی مون بیا نیخ کن وی بیا پزمک پریوات وی مون بیا نیخ کن نو بیا پزمک پریوات نو بیا نیخ کن وی مون کی او کس وی چی ارس چل دیخو پدیش پس ناشنا کار شویده دا نبی علیہ السلام مبارک شاعر دی حضرت حسان ابن ثابت رضی اللہ عنہ دیوی تقریبا دشپگو وو کالوم دغه وخت کې دشپگو وو کال وی یو یهودی आवाज وکاو او چغه کړه یهودی چې د آخر زمانه د پیغمبر ستاره چته شوی ده او دا هغه ټیم دی چې دې ټیم کې د آخر زمانه پیغمبر دنیا ته تشریف راوړی دی او عرب هم په تاسو کې پیدا شوی دی او وی پا جالا شو میں چه جالے والے کاکا جی وی جالم پا دی چه مونگ وی دا منقبت با بنی اسرائیلو تا ملو شی زمون قوم تا و دا منقبت زمون دا قوم بنی اسرائیلو نا دا مکی عربو تا منتقل شو وی چه مونگ معلومات واغشتل نو دا وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا تا تشریف رو او مور بی بی وی دا پیدائش پا درد اس قسم تکلیف پوی شوی نیم او یو ناشنا رنامی ولی دلا او دا اغیر انانا ما تا خدای پاک شام و بسرا و خول او مشور خبره دا دیرو کتابون لکلی دا چه دا فارس کم آتش کدوا اخو مجوسیانو ارتا به عبادت کو زرو کالو که اغا نو ملا شوی دا که اغیب پا که خپل تیل چول او دا بلول انتظام بیکو اغیتا با کسان ناسو چه دا ملا نشی او ای پا دقا تیم دا اغوی اغا تشکده چه دا اغوی اغا کم مرکزی عبادت خانه و اغا وره مل شو او دا کسرا دا غط مانه نا غط غط تیگی رو غرده دلی نا اغا کاهنان رو غختل وی دمار دی مانه بانده بیگال زنزله را علا او تیگی تی رو لقید رو غرده دلی دا سب و جکی دیشی ال تیتلا را لچه دا فارس که تشکده اغا مل شوی دا دا سب جده نا غیلم نجومیان و کاهنان و خبر ورکا چه پده تیم پده شپا پده وقت که نبی آخر زمان دنیا تا تشریف رانو لنده جناتو دا پیریان ببر آسمان تا خطه دل دا خدای پا آسمان بنکلل نا غیم پلو کاهنانو او جادگرو لطلعات ورکلل چه سنوی معامله پی خشوی دا زمون بر دا آسمان تلل بن شوی ده و من شوی ده بهر کیف چه کلا پیدا شو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مور بی بی اے وی وی عجیبہ کیفیتو چی دے پیدا شو نوی دا اسمان تا گتنی ولی و لا ما شم دے و اسمان تا گتنی ولی دا او مشور خدا دا چی پا دول سم دا ربیع الاول دنیا تا تشریف راونے دے لیکن کم محققین چی دی تاریخ دانان او دا سیرت لیکن کے وی چی کم تحقیقات کردی دی نو دا تاریخ ٹک ندی زکا پدی دا طول علماء اتفاق تے چی روز دا گل وا دا گل دا روز دینا زیادہ بختا ورد دا حضور پاک پیدائش دا گل پر ورد او مدینه منوری تا چی حجرتو شو مدینه شریفی تا او رس دام دا گل ورد وا او وحی چی نبی علیہ السلام تا نازل شبر دام دا گل ورد دا نیوزل دا نبی علیہ السلام مبارک نچا دا گل دا روز تا پوسو که دا روجی وی سیب کده دا گل پر دا روجو نسم دا دی روجی سفزیلت تی نو حضور پاکو فرمای وی دا گل پر دا پیدا شوی او دا گل پر دا ما لوحی را غلی دا نوی دا گل روز خوری را مبارک و بختور روز دا مسلم شریف کی حدیث تی او یو حدیث کی رازی چی نبی علیہ السلام با دا گل پر دا امومن رو جنی ولا دا گل پر روز باندی نو دا گل روز دا بختور روز دا رونو روز دا گل و او میاش دا ربیع الاول و نو چی دا گل روز او دا ربیع الاول دا میاش دوی ساب کئی او دا اصحاب الفیل چی تیر جمعه می قصه کرده و دا غی دا حلاکت پنزو سرد تیر شوی می نو دیوی چی دا دولسم نجوڑه گی پا دا غا کال دولسم دا کی دی نشی
نسوک اتم در ربیع الاول یاد ای خو زیاد تر محققین نه هم در ربیع الاول یاد ای او دا اپریل میاشوا او سوک شلم یاد ای او سوک دویشتم تاریخ یاد ای 22 اپریل او دا سحر شل منٹا دا پاس سلور بجے پاغا گلے نمی پاغا زمانہ کی خدا دوی دا منٹون منٹونی سابو نکڑی دی چی پاغا روز دا نبی علیہ السلام دا پیدائش ٹیم سو سبا خطلیو او نور تا خطو تا لادیر ٹیم پاتیو نو اگوی چی ساب کردی دا شل منٹا دا پاس سلور بجے تقریبا جوڑے دلی چی سنگ پیدائشو عبد المطلب خدا ناشنا واقعو لی دلا نظر راغی دا خپل زوی کورتا دا عبداللہ صاحب کورتا او چی سنگ را دی نو تا پوسیو کاغتا خود انگور پتوا وی دا معشوم خود پاک پیدا کردی دی وی شاہ بزری ٹکلا کیون غارا او ما لے راکا نو عبد المطلب تی پلاس کے واغشتا او اچا تی کولار وی دا پدل انبی دا بیت اللہ تواف کن نو دا بیت اللہ نے پی توافو کن والد محترم دا پیدائش نمخ کی وفات شو زکا چیغا پی او تجارتی سفر کتلی و مدینه منوره تا او پا مدینه منوره کی دا آغا ما ماخیل خو مدینه منوره کیو ما تیر جمعه در تویلیو که دا حاشم خد دا عبد المطلب مو دا دا مدینه منوره و سلمه نمو نو دا دی التا و بیمار شو پا بیماره که بیا وفات شو او پا مدینه منوره که دفنم شو نو عبد المطلب تا چه پتاو لگه دا نو آغای وره گردیز معلومات کم نو رده یو زیو حارسی نو میغی و لگه مدینه تا ویتا بچه لال شو مال معلومات والا دا قافلی والا خوی چه عبدالله وفات شوه دی اچه لال و معلومات واقشتل آغی و تاوی آو عبدالله وفات شوه دی او منگه دا بیماره علاج منگه خو جول نشو او بیا عبدالتا پا مدینه شریفه که دفن کرده وی نو دا اول لسو کالو پا عمر که دا حضور پاک والد سه بواده کرده و او دا تل لسو کالو پا عمر که تقریبا وفات شوه ده نو حضور پاک دا پلار دا وفات نا پس اللہ دنیا تراو لیگ دیکی او حکمت تیغدر تلک سات پس وی روم بی پیوال اخپل مور ورکل بی بی آمینه او بیا دا ابو لحب یو وینزا و سویبا اغی والی او سور و دی پیور کلل او ابو لحب دا نبی علیہ السلام ترو دی سویبی ابو لحب تا زیر مورکر چی مبارک تی شستا دا غمر رو عبداللہ زوی پیدا شویده نو ابو لحب دا نبی علیہ السلام دا پیدایش پا خوشحالے که اغا سویبا زادکلا وی تا مال دا مر رور دا زوی دا پیدائش خبر راکا نو پا دی خوشحالے کی میں ازاد اکلے نو پا بخاری شریف کے یا اٹھے کے امام بخاری رحمت اللہ علیہ ذکر کردے دے ناشنا چے بولہب چا پا خوب کیوں لی دو وی سا حال دے دے وی دیر خطرناک حال میں دے دیر دا خدے پا عذاب کی پروت دے شر حال میں دے ذکر دا پیغمبر علیہ السلام لوی دشمن لنبے دے ہوں او پا نبی علیہ السلام دا کانی غزار لنبی دے ابو لحب کرنے دے وی دیر خراب حال میں دے و شر حال میں دے خوئی چی ما نبی علیہ السلام دا پیدائش پا خوشحالے کی سویبہ ازادہ کرنے دے چیغی مال اطلاع راکلا وی داغی پا سبب اللہ زما پا دے قطع گتا کی پی پیدا کئی نوی اغاز دلتا کی روان اغاز دلتا اس کم نو دا دا حضور پاک لوی شان دے گوارے دل تبازی دا من طالبان یوں سوال کئی وی دا کافر متعلق و قرآن شریف کی راضی چلا یخفف عنہم العذاب ولا هم ينظرون چی کافر تا با پا عذاب کی تخفیف نرازی عذاب با تاسانی گی نپا جہنم کی اونا با لخد محلت ور کی نو دا دا تا دا سانتیا ولی را لچی دا پی پا دوزخ کس کی نا دا آغا پایو فیدا آغا تا نمیلاوی گی دا جہنم خودم را تیز تاو دے چے دا خلا دا گوتی پوٹے گن دے پی دے چے بالٹے پاکی وروا چے لا دا بالٹی نا بنی جو دا شوی چے علو تے بھائی دل فیدہ نور کئی خود نبی علیہ السلام لے شانتے معلومے گی او اغل افسوس ور کئی چے نیک بخت صرف دا اغا پا پیدائش دے خوشحالی کرینا نگو تا کلی پی پیدائشی کہ ایمان دے پی راوڑے ہوئے چے سمرا دا پیو چینو کی باپا جنت کے پروت ہوئے نو سویبی ولی او سور وزی پیور کلل
اغدا ابو لہب وینځي نو بیا خدای پاک نبی علیہ السلام د بی بی حلیمه په قسمت ورونه سو دا په طائف کې بنو سعد یو خاندان دی التوسیدلا او دا باندو د طائف ابو هوا دی رمزیدار او سم د طائف ابو هوا دی رخشتنا ډیر خپل میوي پکې کېږي او ډیر خشتا علا سبزه پکې کېږي او یخ وطن دی مزیدار علا مکی مکرمین بار یو غر دی دا غر نشات تقریبا 100 کیلومتر لگ بگ بطوائف رازی نو دا غز خد بکال کی او ذل راتلی او پا مکہ کی بے معشومان قتل چچا معشوم پیدا شیوی چی منگے زان سر یو سو تربیتی ولو کو دیانی باوی نو اغی کی بداغیم فیدا وا او دا مکی دا خلقم دا یو رسم و رواجو چی خپل معشومان بے باندے تلے گل زکا غیب اوی وی دا شہری خلقو دا شہر آبو ہوا ٹکنی او دا بانڈے آبو ہوا مزیدار ہے او بیم خشتای ہوا مزیدار ہے او دا بانڈو جب عربی اصلی وی او شہر تخار تا ہو ارق اسم خلق رازی نو جب گڑا وڑا شوی نو خلقو بخپل ما شمان ورک لغیب والا پالل او دیب والا پیسے ورک والا نو بی بی حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وی وی دقا سے دا طائف دا بنو سعد زمون خزی لاره زنانا چی دو دا لما شمان گورو چی منگی او ساتو پیسی پیو گتلو وی چرالو پا مکا کی معلومات کول نوی زما چی سمر مرگری را غلی وی اری مرگری تا یو یو ما شم میلاو شو اوی پیغمبر علیہ السلام تا چا غالا نی خاندا خلقو باوی دیکور کم یو ما شم پیدا شوی دی یو واتر وزی مخ کی نو چرا بلل تپوس پیو کنوی دا پلار نشتا دا یتیم دی دا پیدایش نمخ که پلار وفات شوی دی نوی چاق خدو بوتا غالا نیخاو دا که دا یتیم دی نمونگ لبسر اگی پلاری نشتا نمونگ لبسر اگی وی دیر خدو پی چکارو لگاو خودی چام قبول نکا وی زم پڑون بی زردالم که تپوس میو که وی چی پلاری دا پیدایش نمخ که وفات تی وی ما وی چی دا معشوم نولم ما لبسر اگی سے پیسے برا کی خوئی ما نور اخ مرگر تا میں معشوم ملاو شو اوئی ما تا ملاو نشو نو میں چی تشزم نو دا معشوم بخیر زان سر بوزم نرالم او نبی علیہ السلام مبارک دا معشوم ملان سر اچت کر چی تش نشم تلے ویز ما تا سپتاو چی دا خو پا دنیا کی واقعی یتیم دے خدا خدا پنیز دا یولوی مقام و مرتب خواون دے وی ما چی دی سنگ اچت کر او ما خپلی سینے تا واچاو گسی سینے تا لکه دا ما خپل بچے مو نوی دا دا ما گس سینے ناغشتلا جللی نو ما زر دے بلی سینے تا کوا نوی دا ما خی سینے واغشتا او گس سینے دا ما غبل بچی تا جوا او چی پلارت لو نو پا کم قچرا چی ما سورلی کلے وا نوی دیر اللہ غیر وا او دیر تپا وا او ای ما با شللا او قافلہ کی سفر نشو کولی رست رست بکی دلا او ایچی ما نبی علیہ السلام مبارک غیق کے واغشتو پا آغا قچر ساروی ماندے سور شم وی قسم دے چی دا ما ساروی دا نور سارو نمخ کی روانو نوی ما تا دا قافلی خلقوی چی حلیمی دا ام آغا ساروی دے کدا دے مکہ کی بدل کاؤ ایمی چی دا ام آغا ساروی دے خو مال خدای او برکتی ما شم پلا سران کرنے وی قسم دے چی دا ما پسینہ کی دم رپے پیدا شو چی نبی علیہ السلام بمور شو دا ما خپل بچے بمور اوی زمان پا علاقہ کی پا دا زمانہ کی قات و قات گیا گانے نوی نوی زمان گڑ چیلے او ساروی چی و زمان بچو سرن لبوتلل نوی ما خام بمال راتلل وی زمان ساروی سر بشو غلان دے بے دا پیو ڈکے وی اوی خلقو بخپل غلامانو تا بچو تاوی چه تازو ساروی نار را والے و دا حلیمی ساروی مانا رازی دا والے اگی سر یو زید آگی سارو سر ساروی سر وے وی بیا با خلقو زما سارو سر یو زید ساروی سرول خو بیا با دا خلقو ساروی نار را تل او زما ساروی مانا را تل او غلان زی بیدا پیو ڈکے وے وی قسم دی ما دا پیغمبر علیہ السلام مبارک با بوتلو پا دا غا سور وزی که دن دن دا غا برکتون محسوس کرد او ای ما با دی کلا دی خپلی بلی سینی تواچو دا پایو دا پارا نوی نبی علیہ السلام پا ما شموالی کم دیر انصاف دارو وی دا اغا خپل بل رو پیتا با دخلنا چول آغا بین روال اغا خپل سینی بین رو دل آغا بل بین رو دل
او جبا ناشنا ټکي سیرت ابن هشام کې شته په مستد احمد کې شته نور علما هم لیکلي دي چې نبی علیہ السلام مبارک بما دې پس موږ ته ورنه وایو کنه ماشوم نه چې کوم به ټوکلا تا وای وی ما په ورنه کې دی واچو نو ماشومان خلته وای چې وېس پړي او ځان ناغه ټوکلا غورځي وی یقینو که چې ما به دې په ورنه کې واچو او زه برالم وی د نور وجود که بخکاره شوی خود نامن لاندې عورت پر دا میشه پټو فرشته به حفاظت کو د نبی علیہ السلام مبارک وی زرزر بلوی دا با میاش که دفتی برابر چه بل ماشو مفتک که سمرا نشنو ما کئی دی با پا روز که غسی نشنو ما کل او چه بل ماشو میاش که سمرا لویگی افتک که با غسلوی دا او چه بل ماشو پا کال که سمرا لویگی نو پا میاش که با غمر ترقی نبی علیہ السلام مبارک کول او وجود ام طاقت منو وی دا نور رونو خویندو سر بیلو بکوله یا خوری و شیمای نمو دادا رضائی خوری و دا بی بی حلیمی خپل لروا نو یو ذلی نبی علیہ السلام بوتلی نو بی بی حلیمی وی چی دا ما پلکی دا نبی علیہ السلام دیر لوی قدرو زکا ما تا غبرکتون معلومی دل ما کرا غلا فراخشوا زا پا خیط مارشو زما بچی پا خیط مارشو زما ساروی دیر دل برکتون پا که پیدا شو نو ای چه زبا دیر لخپل و بچونه و میده نبی علیه السلام دیر خیال ساته نیوزلی پا غرمه که زما دی لور شیما نبی علیه السلام استه و نو زبا پس با روتم که دا ما شم ده پا ده تاو که ول استه ده دا عرب نور لگ تیزی دیر تیزی که دا دی ول پا ده نور که استه لده نو ای چه از اغی زما لور شیما نبی علیه السلام را نیوله ده او را ولیه دا گوتی نی ام دومره عمر نوا دا گوتی نی نیولی دی وی ما غی خپلی لور تا غصا اکلا که تا تا ما نوی چه دا ما شم با دا نور نساتی تا ولی پا نور که پا غرمه که بار استری دی وی ما تیوی چه راش موری ناشنا تکی دا تخیم اس اینگه دی وی دا بانده نور نلگی اوریاس پی دا پاس سی او چه دی کم خوازی دا اوریاس و سر روانی اغا سوری پی دا پاس سی راش او گورا دا دی نور دی او دا نور دا پاس پا دا سوری دی وی دا دا نبی علیہ السلام مبارک دا ماشوم والی برکتو نمالی دلید وی اوزل دو کالا چی مولا پیور کلل نوی ما دی راوست پلی مور بی بلا چی مور تی حوالا کوم وی علمی نو خو قانون بداو چی دو کالا با دی ماشوم ساتا زیاد پری نساتا نوی چی می راوست نو پا مکم و کرمه کی وباوا تو آون بیماری وا نوی ما تا مور تا میولوی چی دا ما شم دی دا ما خونه لکیگی او مکا کی وبا دا نو کدی خوخی خیر دی مال پیسی منا کوا اجرت منا کوا دی بزا واپس بوزم وی مور امراتوی چی او دلتا وبا دا سی نو بیماری و تاو نلگی واپس بوزم وی دیر جات پی خوشان لشو نو بیرامی بوتو نو دو کال را سر زیادی عمری تیر که سلور کال دی سر تیر کردی وی اوزل پا طایف کی او میلا لگی دلیو نوی من اغا میلی تولالو دا جادوگر دا خپل جادوگری خکارا کئی که نا جادوگری قدی میلو کیو سمی نوی دا اغا میلی تا اغا جادوگر لگیا دا خپل کرتبون خکارا کئی وزا و تولالی او نبی علیہ السلام ما سر خواکی ولان دی وی دی که دا اغا جادوگر پا پیغمبر علیہ السلام نظر شو وی چی سنگی پی نظر شو وی دی جادوگر چگه کلی چی دا ما شم ملکه دا ختم که دا دی ماشوم دا وجه نبز من دا پلار نیک دین ختمی گی علی دی ملکه وی ما نبی علیہ السلام زان تر انیز دیکو او جادوگر تا می غصو که چیزا خدای دی بی خماسا زما بچی وجه نی تو خور انیز دیشه سو کوئی زما زوی تر انیز دیشی و ماشوم لخدا چلاس نوردی یرا وی زب پویشم برکتو نخو میلی دل او اتفاق دو وی چی پا قافله که کل دروانو وی مبیر السلام ما سره دی اغا زمان پیور کول دا مخ اخکاره شنو اغا وطاو قطر وی ما تیوی چرا دی ما شوم سنم دی وی ما وطاوی چرا دنم محمد دی
sallallahu alayhi wa sallam. Whether a plar sonum de, Nima wa ta dakhpal khawan num wa gishta. Che plar e da de walar de, au de num de. Haris. Au ima ta wiche da mori sonum de. Au ima wa ta wiche de mori mo zamanum amena de. Au ima ta aga nujumi wain. Che karadi ma shum da plar num Abdullah we. او دی وقت که مل وی جم دی نوی او دمور نمی آمی نوی دوس ما لالو و جمی خود توی چه دی پلار دی جم دی دی نم دی حارس و لو خو او توی زی موریم او نم ستا حلیمه دی نزد پشک که دی واچه ولو وی ما و توی چه ولی دی وجه وی دی ما شم شکل داخل زمانی دا پیغمبر پشانده دی ده تندین ده آخر زمانه ده نبوت رانا روزی خدا آقا پا صفتونو که دادی کلیدی چه پلار به ده پیدایش نمخ که وفات شوی او ده پلار نم به عبداللی او ده مون نم به آمینی نو ده پلی وقت که پشک که وان چولو وی میا چه شکر ده چه خپل نم می وطا خوله ده او ده خپل پلار می وطا خوله ده خپل خوان می وطا خوله ده وی اوزل زماغا خپل معشومان درول اخوین ده پا من درالل وی ما تاوی چه موری اگه زمون قریشی رور خود چه عمل که وی بس پا ما حیبت را آگه وی ما چه دا خود لانجا پیخشو دو جمعیان و کاهنان و یهودیان خود ادم مطالق اطلاعات و خبری ورکی و مثلا پیخشو وی ما چه ولی وی چه ال تمون لو بکولی او یوسو کسان را لن او چلی رو وسته و پسینه که ولی اوتون بلی وی بس ما چه جور اکلی خاون تا میوی اے سریال راشا وی من نیم کچی راشا من تا زیو خواهن وی اگوی ماشومان را سرو وی غزیل بوتلو وی چه ال تا سنگ او رسید ام قتل وی نبی علیہ السلام دق سی یک تنها والار ده او شن گو شن اس سوک نشتا نپی دا وی نیا سرشتا او نسر چلی چا کو داخشتا زرمیو قتل او یو چت می کو سینه پوری میونی وا او کورتا می راوست وی اریدم وی ما تا می خواهنوی چی دا بچه تا پیریان می ریانم او یا چه تا بل سشی باو دا غیب و سالم باو تا سادر گردی خدای ما بخواد جمعات که دا من برکار شروع دی من تاسو تا ما مخیو پاتر پلستر شروع دی من دلد اخلاص نمددو که خان تعاونو که و سر تکا ما تاسو تا ویلو چی من آما چنده نگوارو او نه چا تر چنده وای او نه چا نگوارو بدا چه خدای پاک دا چا پلاس که دا کار کردی نو داغین خدای پاک بدا انشاءاللہ دا کار اخلی بہر کیف ویشین گوشین ولارو کورتا میرا وستا چه می کورتا را وستا و کل نبی علیہ السلام یو پوٹی قلار شو نو ما تی تپوسو که بچی سا چلو وی راتوی چه موری نو اغی بی بی حلیمی تا بی موروی موری او دو سالی را لر وی اغا یو ابل نتا پوز که چه دا لکتے اغا واتوی هم دا لکتے وی زیونی ولم اوی چلی چا قینچان چاکوان و سرو اغی رو استل اوی ما تاوی چه بچه مای ریگا تانا با خدای را دیو مت مشر و سردار چولی تسلی راکلا او دی دی که دا دی سینه دا دی قوتینا تر دا دی ناما پور دا دی خیط پور دا زیرا لوشلو اوی زب پا دل نیم پیشوی او بیا زما د دې وجود نه نبی علیہ السلام روستو دا قصه بیا کړی ده د روستو قصه کوي خو کله ماشوم دی پویږي نه زما د دې وجود نه زما زړه راوسته او ځان سره د زمزم او براوړې وې حضور پاک به روسته وې چې دا زما ماشوموالي کې کوم شق قصه در شوي سینه شلیدلی شوی وه وی چلی چاکوان او سامان ټول د جنتو او بره زمزم وې نو یې زما زړه پی ووینځه او دیزل سرداسی پوٹی نیغون دیگ وخوا وی اغیر تیو شکولا اخوی غرزولا وی اغیر دی بلتا وی چی دا دا انسان دو سر دا شیب تان دا ناست جالی چی دا تی ختمکو او بیا یو کاسا و چی اغا دا سرو درو او اغا دا علم و دا حکمت ندکا و اغا کاسه زما پا دیزل که وروانو لا او زما رگونه پی دک شو او بیا و سر یو مهر و زمان پزلد پاس اغا مهر لگو
او بیا زما غوخه او زیکره او لاسه پراخ که واپس تک شو دا سلور کرتا دا شق صدر شوه ده یو وقت بی بی حلیمه کرو نبی علیه السلام تقریبا دا سلور و کانو چه دا واقع پیخه ده او بلدل دا لس و کالو عمر تا چه نبی علیه السلام او رسید ندا بیا شوه ده او بلدل چه نبی علیه السلام تا کل نبوت ملاوی ده پا غار حرا که دا بیا شوه ده او بلدل چه نبی علیه السلام مبارک کل معراج تا بر اسمانون تا ندا واقع بیا شوه ده سلور زل دا دا سینه اپریشن دا نبی علیه السلام مبارک شوه ده بی بی حلیمه وی پیو یاری دم وی ماوی چی رباس او پا ده لک دا سم سلد او چه تا پیریان دیو کسا شیره اصی نو آقی ده لک تا سکت نقصان و نرسی نو سلور کالا چه پورشو نو مور لی راوس نو مور تا مولوی طولا قصه اکلا نو مور یو خندل وی نا یاری گما ما دا دی ماشون دیر عجیبه حالات لیدلی دی زما دا دا پیریانو خبر ندا زما را دی بچی بڑیر لوی شانی انشاءاللہ عزیز اگا بی بی حلیمه بیاس شوا نبی علیہ السلام مبارک چی مدینه منوری تا حجرتو که نو دا بیا مدینه منوری تا راغلی دا یو صحابی وی وی نبی علیہ السلام یو زل ناستو پسادر باندی نو یو بڑی خزرالا نوی پیغمبر علیہ السلام مبارک و تا دخپل زین پاسی دا او اغیر دا مطونی ولو پخپل سادر بانده کین ولا او دیر خواگی خبری و سرکولی او موری موری لفظ بیمتا بی چه خبر بیکولی نو موری موری نوی چه دا زنانا بیالالا نوی ما دا چانا تپوسو که چه دا خز سوکو چه نبی علیہ السلام دون قدرو که پاسی دورتا و پسادر کینو لو مور مور ورتا وی وی اغیوی چه دا آغا خز دا چه نبی علیہ السلام لے پیور کردی بی بی حلیمه رضی اللہ تعالی عنہ او دا مدینه منوری چه کم قبرستان دا جنت البقی و تا وی پا آغی که دفن دا آغی که قبرم ده آغا خوری چه و شیما اچه کلا دا حنین و دا اتاس غزو شوا او قیدیان پاکی گرفتار شو نو دام پاکی گرفتار شوا نو پا زرگون و قیدیانو نو دی شیما صحابه و طویی چیز خستاسو دا پیغمبر خوره من نو نبی علیہ السلام تا چالوی ویسی پا دی قیدیانو کی او جینه دا او اگوی چیز استاسو را پیغمبر خوره نو نبی علیہ السلام مبارک پویشو وی آواز که دی جینه تا ریواله نو چی راوستا وی تزا ما سنگا خوره تزا ما دا خورواله داوکه وی زمانم شیما ده او زده بی بی حلیمی لوری ما او ماو تا پا ما شموالی دیر لوبی کرنی او تا تا زده یو نخا خیم کتوی چی دا دروغ وی نو یو نخا در تا خیم وی سن خدا ناغی و تا لاس کارا که وی ماو تا لوبی کولی نو تما تا غصه شوی نو ی تا پا ما چک لگولی وی استاد غاخونو نخا زما پا دی لاس تا دا پراتر نو دا حضور پاک مبارک تا ما شموالی را آیات شو سر و کیوخ کیو گرده ده صحابو تاوی دا خوزا ما رضای خورده نو که خوخی نو دا بازاده کو خوش بیکو نو دا اغی دا برکت نشیماو ایز دمر بختوره که زما دا برکت نزما دا طول قوم وانو الوی و خز قیدیان چی سمر و طول ازاد شو مور بی بی ابیا مدینه منوره تلار دا حضور پاک بی بی آمنه سعدیه نو دخپل پلا دخپل خاون د قبر زیارت و ملاقات له نو ام ایمنه مورسره و دی وینځه و او نبی علیه السلام مورسره خو پیاده مزلې وی وخت په پېډېر لګېده قافلت له نو دا پکې لاړه نو هلته یې دخپل خاون عبدالله د قبر زیارت وکړه نو واپس راتلل په قافله کې نو مکې مکرمې نه بعد د بدر سره خوا کې یو کلی دی علاقه دا ابوا و تا وی پاغ ابوا که ناجول شوا او پاغی که وفاتم شوا نو پا ابوا که یو غرد یو غنده دا مالی دلی زور لطلیم نو علتا که دا نبی علیه السلام مبارک دا مور دا بی بی آمینه دا غی قبر ده نو نبی علیه السلام دا پلار نخو یتیم پیدا و پیدایشی یتیم چی و تا وی او موری تقریبا دا غدا سلور و کالو بلکه لگو مره زیادو داغ وقت که مور وفات شوا
نو ام ایمن زان سر بیا مکی مکرمی تراوست رونو دیکی سا حکمتو اقل خداوی که پلار ام جم دیوی امور ام جم دیوی که دا دا یتیم والے دا دور پیڑو را غلنو دیکی دا اللہ یو حکمت دی قرآن شریف که اللہ تعالیٰ پخپل فرمائے علم یجد که یتیمان فآوا ویتما یتیم نوی منتلی تخو یتیم وی یتیم می پیدا کرنے وی نو فآوا ما دل یو ٹکانا درکلا یو مأوام دل درکلا تارو دا یتیم والی اڑو سکا دینا درکلی اڑو چا محسوس کلی نر چلی یتیم دی لکا چلی چا پلار وی نو پردی خلق آغا توجه نور کئی او چی یتیمی نو خلق ولی ریر زیادہ توجه ور کئی نو ما دا خپل نک تربیت للا وست چی عبد المطلب دی آغا دی تربیتو کن نو دا عبد المطلب دا وفات نپس دی تر تربیتو کن ابو طالب او دوارو دا لداس تربیتو کن جی داس تربیت بس او دا خپل بچی منکی او جی دا که آئلن فا اغنا اسم دیم نو نو ما غنی کلی ما دا لبلا مالون در کل خو نبی علیہ السلام خو بساتل نا اخو بیویشل او جی دا که ضالن فا هدا دی صورت کی رازی دا شریعت علم دا سرنو شریعت نا خبر نوی قرآن می در تا نازل که شریعت نا مراد قرآن دی رو می در تا قرآن نازل اخو نبی آور ترس تو وی اما الیتیم فلا تقهر وی پتا دا یتیمی دا ور تیر شوی ری گران دی کاسان دی سخت دی نو که بل یتیم دا لناسی گوری غصب ہوتا نکے پتا تیر دا خبر دا اللہ دا اغا یتیم دا دور اغا حکمت بخپل ذکر کئی چه پتا دا یتیمانے دور تیر شوی دے نو دا نور یتیمانانو خیال ساتا گرانو کاسانو که دیر مالم یتیم ساری دولت می خلقی خیالم ساتی خو پدلکی که دا اختر رز راشی نو دی پا یتیم سنگ تیرے گی بیا ارمان چه نن ار یو پلار خپل بچی لپیسے ور کئی او پسر والی لا سیگ دیو بابا وطوئی که نن زمان بینو ما بمت بابا ویلی زمان پسر بیم لا سناخ کلی وی او مال بیم یو پینزولی پید اختر خورا کلی وی نو پتا دا یوتم دا یتیم والی زمانو دور تیر دے اگا سوچو که زانتا دا نورو یتیمانانو خیال باست ساتے دا دی وجه نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا یتیم متعلق دیر زیاد ذکر کردے دا یتیم پسر چچا لا سراخ کر دا یتیم پسر دا رحم لا سراخ کر رب العالمین با دی انسان با دی رحم کئی او نبی علیہ السلام فرمائی چچا دا یتیم کفالتو کر یو یتیم دا اغی کفالت دا چی دا دوڑے دا جامع انتظام دارنگی دا سکول دارنگی دا دینی مدرسے خوچی پورا تربیت نیو کل اکا دا خپل دوی نو نبی علیہ السلام فرمائی ویزاو اغا سڑے با پا جنت کے دا سی یو گوت مبارک کے دا سکل دے دا یتیم کفل چی دا اغا تربیت کئی اغا انا و کافل الیتیم وی ها کزا پا جنت کے بدق بس یو دا گوت مبارک کے دا سکل دے لگون دے پاس لے پکیو ساتنا لکہ دا پیغمبر مرتبہ خوچتنا او دا یتیم مال بنا خوری قرآن شریف کے رازی الذین یاکلون اموال الیتامی ظلما انما یاکلون فی بطونهم نارا و سیصلون سعیرا یتیم مال با پا ظلم نخوری او کل یتیم مال دی پا ظلم با نیو خوری نو خیٹی تری دا جہنم اور وروا چو اور الی وجنا چکم سالی مل شی او یتیمانان بچی تی پاتی شی نو من وطاوی دا سخاتون ولا متقسیم آوے متقسیم ہے اس خاتون اگا یتیمانان دی خواسی ملشو لال ختم شو دا مال خوز دا دنی دا خود اگا یتیمانانو بچیغ دی دا اگا یتیمانانو مال مبرباد دوے دا دا اگی مال دی دی پسی خیراتو رم مکوے اخو یتیمانان دی اخو نپویگی نو پسی خیرات کوا او مو پسی دا بدان پسی پجون کوا کن ہاں که یو بالغ زی پکیوی نو بالغ دا خپل طرف نو پسی خیراتو نکولی شی خود یتیمانانو مال بنا خیرات کئی دا دا اگی حق دی ظلم با سر نکے وجدك عائلا فاغنى ثم مال دسرنو ما غنيكلي نقبل اما السائل فلا تنهر قبل فقير راش والسؤال دنا كي غوري وين راتي خا پتا دا دورتل وجدك ضالا فهذا قران در سرنو ما دا قران لوي نعمت تل درك نو اما بنعمه ربك فحدث دا لا دا لوي نعمت چ قران دي دوس بل تو رسو دا ردي شكريه بلکہ دنیا تا اللہ خی چی اغا انسان چی پلار پیدائش نمخ کی وفات او مور پا معشوم والی کی وفات تا چی زغ والم دا غن داسی شخصیت جورو لشم چی تر قیامت پوری لکی ربونو اربونو خلق و مقتدہ و رحنما بی نازکو لشم
خدای پاکی خلقو تا خائی نور حکمتو نم پکی دی باہر کے تربیت نکو کو او دیر ناشنا طریقے سر تربیت پہ کاؤ یو ذل استرگی خوبوے سیرت ابن حشام کے اشتاق چسترگی خوبوے نا عبد المطلب سے بوئی وی پا عربو کی او دمگرے و کاہنو وی اغلم بوتو چی زما دا یتیم بچے دے استرگی خوب دی دوائن دم واچوا او عجیبو ای داوا چی اغا کاہن تا می ور ڈباو نو نراواتو ور می ڈباو او دا نبی ہم دا استرگی کلکی خوبوے نو نراواتو وی دی که زلزل شوا وی چی او جو قشو وی اغا کاہن پا یو مند دروازہ کلو کلو بار روگواتو وی ما و توی وی ما تا خود اخپل نوسی برکت معلومو وی ما و توی چه زلزله دا وی ما چه زلزله با یاوی آنی و زمار دی بچی شان ما تا معلوم ده دی استرگی خوب گی نو ما و لطر استی و دور می دباو تا نراواته نو خدای در باند جلق را وستا و پخپلی ولی را وسته وی چه دا تکی می وی او اغز ما دی نوسی تاو قتل چه سچل ده پی وی ما و تو چه استرگی خوب دی وی چه دارو خود سر اخپل پراته دی ای میں چس دارو دی وی دا حضور پاک دا خلی مبارک نیلار رو استے او دا نبی علیہ السلام پستر گے پور اکڑے وی زوش بٹی کی یا قپا قصات استر گے ٹک شوے چرا دے معشوم خلق کی دارو پراتے دی لارے دا لارے او دا حقیقتم دے حضرت علی رضی اللہ عنہ پا خیبر کے یو قلا وڑی را سختا وا دیر قلاگان فتح شو دا قلا نفتح کے دا نو نبی علیہ السلام مبارک دا شپی نوے وی سار لبدا قلا اللہ دا اغا چا پلاس فتکی چی دا غصر بدا خدای منی او دا دا بخدای سرمی نی جنڈا با غلا ورکوم سار وقتی نو صحابہ وی منگ طول دا نبی علیہ السلام مخ کے تیری دو چی مالا با جنڈا را کی بلوی مالا برا کی بلوی مالا برا کی ذکر چی دا اغا پلاس بفتم کی گی او دا سر بدا خدای منی او دا دا بخدای سرمی نی دا صفت بچا کی نو چا یا اور یو تیرے دا چھ ما تبا وازو کی وی نبی علیہ السلام وازو کہ اینا علی ابن ابی طالب علی سشو بابو طالب زوی اے موی چھ سیب سترگی خوک دی وی ور شیواز کیا واتا نو یا علی سیب امراو گختا نو چھ راو گختا حضرت علی سیب فرمایوی دا ما آشو بچشمو سر گنمی دا اوخ کی بیدلے او سترگی میں تک سرے وی نبی علیہ السلام مبارک علیہ سترگی دم کلے او لال مبارکی پیرا لتکلے وی ٹک ٹاک شوی وی جنڈے راک لچے ورزت خدای پاک داغ پلاس پتر آوستا او یادا حجرت پا مقا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ چے مارو چی چا نو نبی علیہ السلام پلی لان مبارک دا غزے نتاو کلی نو ٹک نشو پاسال ٹک شو برابر شو یادا سے نو دیر واقعات شتا کہ حضور پاک پا پی دم چاو او دم سر بیدا خلینا ور تنرے نرے لالو تو کلی نو خدای با پک شفا ور کولا مسترگی ٹک ٹاک شو یو ذل باران نکی در نو عربو عبد المطلب لرال چی تده دی بیت اللہ مشره و دا زمزم دا و بوم مشره نو تراشا سا چلو که باران نکی چی خدای تسوالو کو نابو طالب سے او دیگا ما سر انتظام شتا کنا نو نبی علیہ السلام مبارک روزت دیخو ما شو ما ابو طالب سے ساتا وی دا معشوم اللہ دیر برکتی دی خدای را دی معشوم پا دی سپین مخدن سوال کوچی پا منگ بارانو کا وی اوریز را لو گلاز گلازو شو او پاسات باندی بارانو شو و اب یزو یستسق الغمامو بی وجهی بخاری کے رازی و اب یزو یستسق الغمامو بی وجهی سمال الیتاما عصمت للارملی وی اس خشتخ کل سپین مخی ری او وی خلق چی باران گواری دی پا دی مخ باران گواری پا معشوم والی کے وی خدای پاک بارانو که باہر کے افسر نور حالات ام دی انشاءاللہ مقوان و آئین دا جمعہ کے بدر تا بیان کرو نو دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا ولادت مبارک دا میاش درون من با پدے کے سکو نو دے میاش کے صدا سے خاص اعمال نشتا چھے من دے اغیو خاص عملو اس دا سے خاص عمل نشتا کسو خیرات کی دی میاش کیم کولی شو بلے کیم کولی شو دا خیرات دا پارا سے ضرور دے دا میاش سے تخصیص نشتا خود دی وقت کی خلقو تا لکا سلی پلار مری او کال پس اگا دا کلیز اگا روز را شی نو خلقو تا دا پلار اگا روز را یاد شی چی پدی روز میں پلار مرو پدی میاش کی نو خلق خیراتو کی
نو پدی وجہ پدی میاش کی دا نبی علیہ السلام حالات خلق و ترا مخی چی علماء بیان کی خلق و تا پتاو لگی نو یرا راش دا میاش تا او بیل میاش دا برکت میاش تم دا نو راش میاش تم دا برکت تا او دا نبی علیہ السلام مبارک دا وفاتم دا نو خیرات با پکیو کو نور خاص وست پا شریعت کی دا حکم نشتا چی پدیر وزا و پدی میاش کی خیرات کروی و پدیر کی مکروی بل درست شریف لگ جات لستل پکار دی تا نبی علیہ السلام مبارک بل رونو منگ با پدی میاش کی دا پیغمبر علیہ السلام پا پیدائش دا خوشحالی اظہار کرو بلکل با دا خوشحالی اظہار کرو منگ پدی دے خوشحالی و الحمدللہ چی منگ لخدے دمر عظیم پیغمبر را کرنے او منگ دا غو متیان پیدا کری او دا نبی علیہ السلام پا پیدائش خوشحالی عبادت تے گوارے اللہ پی خوشحالی گے خو پاگا طریقہ بکو چی دا شریعت دا دیرین پاکی بارو نزو پاگا طریقہ بکو سنگ چی صحابو کری دی او سنگ تابعینو کری دی او سمونگ سنگ آئیمو حضراتو کری دی نو دا باز خلق کئی داتے پلی پنجاب کی خلق دا زمونگ وطن خلا گزارا کئی دا پروس کال تر پنجاب تا نو ال تک دشپی را روانو یو زی کم دار وزی بی نو سیب چلتا میو قتل چرا آغان دیو بلفون دیو سلوی نخری پی خریدی ما نا یہ رو خبرات دا سی نخریدی چی دا دیوالون نو دا دکانون نو دا بلننگون دا دی بلفونو دکتی او شپده دشپی خود دکانون ال تکولوی میو بند میو دا خزی دیو نار دیو کیرون دیو پی دیو شربتون دیو ما غد ریور نتا پوسو کو چاچے پالا را بوتلم میں لاسے شہر دے وی آپ کو پتہ نہیں میں بولے عید میلاد النبی ہے نا داخو عید میلاد النبی دے کر میں مندہ کہوے کم بختیانو رو جننی سے او دا چلا غان کہوے او پنجابی تا چاوے ہے لکھا وی دا غالی دا وی دا مند بلے نکے وی دا جنورے پرورے کی پلے کی بلے پلار رالا او دس کئی او دا پال جمعی که بجومات تلی پلار دی بیا او روجه بیم ننی والا لکه روجه ولی ننی سی وی پتان جانی روزا جانی پختن پیش و روجه پیش او چی روجه ماتی باشو روجه بینی من بیا نکاو چی روجه ماتی باشو نخپی بی مخی پی کولو تراتاو کلی بی لکه وی ظالمو وی روجه ننی سی او منزم نکی او پی کولو کبابو تلی نمخ که نخپی تاو کلی دی وی سه کافر ده تخکارم روجه بم نماتو ناغی نمونس کئی نروجی نیسی خو یا اسیز دے دا نکئی او بس دا کیرو نمیرو نو پداش پاکی پاکی کیو بی ستری و بی پردگی پاکیو کی خنینا او پدی بم خدے بخی یادو ساتے زمارونو بخن او خدے تا نزدیکت دا دا نبی علیہ السلام دا سنت و پتا بیدار ہے کدا حضور پاک دیل دنیا تا تشریف ندیر اوڑی چی خلق و تاوی زمان پا پیدایش خوش آلیو کیو ممونس کئی مروجی نیسی او دا سنت و تابیداری مکوی اللہ و یطیع اللہ و آتیع الرسول دا خلی و دا رسول تابیداری مکوی نو زمون جنت پا دے کے لئے دا اللہ خوشحالی پا دے کے دا چیتا دا پیغمبر علیہ السلام مبارک سیرت وارو اغسی لکن فی رسول اللہ اسوت حسنت استاد پارنی کا نمونہ چی دا آغا پشان نمونہ لان لجوڑا کے او کستا شکل استا نمونہ استا جامع استا کردار استا ولال و ناس تا عرص دا انگریز پشان تیوی او صرف ہے چی دا نبی علیہ السلام پا پیدائش بزا چراغانم کم و جلوس پا مباسم و خوشحالی بم کم و لاسونو بم پلقوم و چغی بم پکیوام نو پا دی نخلاصے گی پا دی مخبریم خوشحالی گا ما دا سی اغزان لذلو پا زور خوشحالی راوستل دی اصل جنت او اصل دا خدای پاک دا نزدیکت او جنت حاصل اول دا نبی علیہ السلام پا کردار خپلولو دا دا نبی علیہ السلام مبارک پا سنت و عمل کے دا او چی نبی علیہ السلام دا کمسید نمنکلو تی داغی نمون زانو ساتو نو دا ما سیرت پا دی بنیاد روان که چی او خلطا پتا مولے گی چی نبی علیہ السلام سو کو امان شیخ سے ویوزل خبر کولا اگوی ویوزل دا لاہور که چطا دا دا مخ که دا مانے دا غالبان چی دا 1934-35 خبری بای غالبان اگا زمانہ که چطا پرچاو دا جرنلیزم پا آگئی که سوال دا آگئی نا آگئی که دا سوال دا آگئی چی دا نبی علیہ السلام متعلق پا آگئی اونوٹو لکے نو بیا آغا پرچا تی دا سی جوابات خلقو لکلو چی آغا بیا اخباراتو پی کالمی لکلے وی نو چا پا کی لکلو چی دا پا کشمیر کی پیدا شوی دے چا لکلو چی پا مکم و کرمہ کی او مالدار کورنے کی پیدا شوی دے چا لکلو چی مکم و کرمہ کی او سیٹ کر پیدا شو لسم تعلیمی پا مکہ کی حاصل کا او علا تعلیم دا پارا اکسپورٹ یونیورسٹی تلے دے دا زمان دا خپل پیغمبر تاریخ دے او غیب اوی پا مدینہ منورہ کی او بار اطلاع وکیلو او دا پازاری مان سیرے ہو ایمان تپوس تو کخوا کے ناس تنچے بچے سکے
بچو تو پور چار صدی مودل تکے لم حاصل وی ما تو چ خلق سپو میں تو خطلو تو زڑی یادے وی ما تو چ کاکا جی غس پو میں تا تا پرے خدا لو بم دا پیغمبر زڑی یادو مت پی چو تو میں دے پیش وی بیا ما تو یرا روارے تو پوست نہ کوم جے نبی علیہ السلام دا اکبر بچا زمانہ کی تیر شوی دی دا پتہ چا تے نہ لگی چ تا اکبر بچا چ تا پیغمبر علیہ السلام نورو دا خپل پیغمبر تاریخ مزان خبر کے اغا قوم بہترین قوم دے چھے کم قوم خپل مشر یر نکو او بیا دا پیغمبر علیہ السلام مبارک ہوندے مشر خپل مشر او خپل زور تاریخ چاہ یر کو دا لان دے قوم دے دا پریوت قوم دے زمون خپکے گئے مخو نصاب تعلیم دیر گندر آوان دے زمون پا نصاب تعلیم کے دا نبی علیہ السلام شان لا اغا حیثیت ندے ورکلے شوے کم چھے پکار دے دا دا اغیار و سوچ و فکر دے یعنی زمونگ دا دا اردو و دا تاریخ پدی کتابونو کی اردو زدکے یا انگریزی زدکے نو دا خود یو فرضی قصے چے دا مضمون نگار لکی دا اردو پا کتابونو کی نو دا اردو خود دا پیغمبر علیہ السلام مبارک پا سیرت کم زکی دیشی کرن دا حضور پاک سیرت دا سے لغات پاکی روا چے معشوم پی پویشی کرن اغ لغات پاکی زدکی یا پا دا بل تاریخ سکتا جغرافی تا ضرورت تا چا دا خپل ملک تا حالاتو را خبر شے لیکن تاریخ کے سکو پا مغلیہ دورا و پا بل دورا و پا بل مالے سفیدہ دا پا آگے کرا صحابے کرا ما دور دے والیز دا نکم او پا آگے کرا پیغمبر علیہ السلام زمانہ دے والیز دا نکم نو دا منگ دا مضمونون تدوی توجہ نا دور کرے چا دا منگ دا مسلمان قوم دا خپل پیغمبر دا تاریخ و دا سیرت نا غافل ہونا خبر پاتش نا اللہ دی منگ لا دا نبی علیہ السلام پا نقش قدم تل نصیب و گردو لگی رب العالمین نمون دا پیغمبر علیہ السلام مبارک تابیدار جوڑ کی او دا اغی اسوہ حسنہ دے خدای زمون نصیب و گردو لگی او دا اغی سر دیم خدای پا جنت کی مرگرتیا نصیب کی او دا اغی دا مبارک لاس دا حوزی کوثر و بدے اللہ زمون نصیب و گردو لگی خدای دا شیطان دا نقش قدم نو ساتھ اللہ دا فتنوں مصیبتوں آفتوں پامن کیو ساتھ زمون دلتا کہ دا احسان جی سے احسان استاد زیب دی کور والا وفات شیو اغیت ہم دو کہ رب العالمین مغفرت نصیب کی دا آخرت پی سفر اللہ دا روخانتیا کی او محمد زمان زمون دا بدرخیلو نمشادی رو وفات شیو اغیت ہم دو کہ اللہ مغفرت نصیب کی او مستقلو کہ دا مشتاق سے بھی کور والا وفات شیو زمون دا لالا جی لورو اغیت ہم دو کہ خدا پاک مغفرت نصیب کی نور سمن مردگان وفات اللہ دے طولو بخی او اللہ دے زمونگا چے کم مریضان دی پا کورونو کی پاس پتالونو کی اللہ اٹول لشفاور کی اللہ تے زمون نرازی شے خدا زن قدن وقتیم پخلی دا کلیم نصیب کی جلا الہ الا اللہ محمد رسول سورت پاتی شی نور خطونا پس بالکل دے امام محمد سے قول دے مفتا بھی نور خطونا پس تیرا سنت بیو کی یو زنانا خاون مرشی واغا پریس کی وی ناغا زنانا پا پردکی دے زوی پا جنج جنج باندے بندی دا عدت پا خپل کور کی تیرائی دا خوشحالے جامعے دا سے او دا سے دا خوشحالے دا سے خوشبوئیں پوری کول او لفتے کی مفتے کی پوری کول دا گناہ دا ٹولا دا کور کے مشکلات تھی اللہ دی مشکلات پا خیر بدل کی ابا کئی ویتر قضاش ترے مومن چی گناہ کئی نو دا غن ایمان اچھتی گی دوبارہ پا کی بیا اخبار دا سے دا جو حدیث پاک کے رہے کسو کو پا گناہ کے مبتلا شی نو ایمان تی اچت شی علماء لکھی چی در این مراد دا ایمان اغا نخدا دغی وقت کے دی مومن دے دی وقت کے دی مومن دے خو کامل مومن ندے دا ایمان اغا کمال تی پورتا شو یا دا ایمان چی کم رانا دا اغا رانا دا ایمان دے نا پورتا شو ایدہ تاویل پکے کئی نا اخبار کسو گوری نو دا ایمان تی ندیا بلی سکے ما تو وی دا گیره ساتل و دیر شوق تی و دا خزن مجبوره ما اغا اجازت نن آکید او یو عالم وی چی ایک خزا خوشالول واجب دی نو سنت و پری خودو دا پارا واجب نو گیره نشم ساتلی اے خبر راسی دا چی دا گیره پا مسئله که خوطر کماندر سے خوشال ساتی کمانڈر صاحب خود گیری مسئلہ کی خوشحال ساتھ خود دنیا مسئلہ کی دن چاہتا خوشحال ساتھ لے دو کرے یوازی پا گیرے گیرے خوشحال ساتھ لے نبی علیہ السلام فرمائی
حدیث کے راضی لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق بسر بستانی ری خبر حل شی یو خواد اللہ تعالی او بل خواد مخلوق دو خبر را لی نو دا اللہ دا تابیداری پا مسئلہ کی با دا مخلوق تابیداری نکے اللہ مخ کے دے مخلوق رست دے نو دا خذ حقوق پورا کوا لیکن دے خواد اللہ حق دا خذ دا حق نبی مخ کے دے دا خذ پا دے کی سخت قسمہ تابیداری نکے او کمانڈر سے پوئے کا کرنا ویسار اکثر او دے ما او من را نقضا کی گی دا پا اوزر کے رازی کنن دا ایس اوزر کنن رازی لے رو دش پلا وقتی پاسا چه دری گنتی خوبو کم دا صحت دا پار دا کافی دیکھو.